جنات ته خو جنات کې ناست یې، هغه خو ماته پته ده چې چېرته یې، خو لکه کوم ملک یې، دوبۍ کې، لندن کې، آذربایجان کې. جار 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 اور باچا جار جار لالیا مړ بوشي لالیا چا ویل چې دروغو وای زم ان نه يم. منصور ثانک یو خوره مانا نظر دا خوره سره مې ډېر سپټران و نن تاسو ته پته شته خوره سره اوس مې چار صد وال سره ولا غول اخي ته خو یو کس ناستي ار زلي ورته ناستي درې شیرونه سلور شیرونه بیا دوا شیرونه چاته چر صداوال تا خور تا می خور تا چر صداوال استا خور تا آسی وایم خور دا مانا آو کنه او گره تا باقی کارو بار کئی غطا خزا دا دری سلو می چونه می سر والا گوال آگی تا چکم شیرو نارا اگلو زا خو حقا وکا شما چیزا پو مخ مانده رازم ما تا سوک نولی اگا پو نکاب کی راش اگتا دومر خالکولی آئی خای شابا کنا خبر اورا شیر په اورا غا چپ ناس دا سی چپ ناس دا خلکو ته وای چې خلکو اولې خلکو ما اولې زدل د کې ځان می وش لوال خو ما ته سوک نه وای چې سندل زب درته شیر ولم اغا خو د غوخه کاروبار کوي کنه غوخه خرڅي سی شه غوخه خرڅي غا غوخه خرڅي غوخه کچا غوخه څنګه مطلب مطلب کچاس خیالال کې خلک یا ګو په زور کوي چې هغه یې زه خورم د سې سکه خرڅای دا خبره اردو کې وکړه زه پښتو کې پوی نشله تا کله د کچوکی هغه خوړلی هغه انډا نه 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 کچوکی هغه یا د هغه انډا غټ مال هغه هغه اوګه انډا ها وا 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 ما کانډې دې خوړلی نو انډا او زی انډه خو نه کوي دا خو چرګي انډه کوي چیلی هغه د چیلی هغه خو انډه نه کوي دا خو انډه خو چرګي هغه پورې انډه خزراتي دوا گئی پورې هغه پورې خزراتي انډه نه ځانګي ورکه ته لګیاي الټا شکیلا دا خلا بده داسې سپړه در کم کنه چې تا وای چې دا دا ما سو وای پلس سما کا دا اوسا چړمخیا منور خپل خبرې دوسا قسم دې زما خبرې ته خو غوږ نه سکه نه تا خبر ته نه نسم شرمې دلیا غلطه خبره کې به خلک ماته چې سندل د سره خبر داسې کوي تا دا اوس ګوره قاری نو ما خو یادې چپ دا اوس وای ګری دا ما ته غلط خبرې کوي دوستانو لاړ چې صداوال دا ورشه دا وای چې شکل تاسو پسې داسې خبرې کوي پسې ورشه شرس حمزه دا هغه ټول نه پهله ما سره تل لا خدای دې کاکا ما په خپل ځان نس غلاولې د مال ورکه شه جاو دا صداوال کو بولو شکل بور را کې دا انډه خرڅي وړه جاو سره بول کرا اوس کو هغه انډه نه خرڅي یا کچا غوخه خدي ته شومه خپيره ولعليكم بزان شکیل برا څنګه کینه غاسی کینه برا سبا فوتو سی و انا تکلا و خپی و ټکا و کلا و خپی را ولاړ ک پسان غاړه دل مارو دل سام کینه کنا سام کینه کنا نو تو اوس خپی و ټکا غایز ایک دل مارو دل مارو غایز ایک دل مارو ټکا و خپی ټکا و وای چې زړی ته شوم زړی ته کوم زه تا کنه سر دی ولوېګه دا وچ سر بنې دی اوس مې خلې نه غټې واټې اوره ته وای چې دا غول را تا وخوري شاکیل زړی ته شوم زړی ته شوم زړی ته شوم زړی ته شوم په خپل اوې مو مو به وی غول خوري کله دا ته زه ته خبره کوم چې چیلې اگې دې کړلې کړه ته وای نه شم زړی ته شوم زړی ته شوم زړی ته شوم زړی ته شوم بس راشه سام می ډی تک لیکنه فون اخلاص په د خدای نه بخت په دسی زینو میړه او رړه مز دا ونه والا خاون دی خدای دې مړکا مرشه چې مړ نه ته مې رور خو دې تا والا ک په ټیک ټاک چا تاسو ته کدا بهر سعودیا کې دا کمزه کې بهر د تملاو شکنه تا
لسان نه اونی سو دا کینچی روک لسان نه کاٹ کو باجا ایکو باجا او ګور ظالم دې څه صدر می بلا خست مال دا بز ما دا واده شپه یو سزری بار بار باندې دا خلق را شین دی زو ته د سناست مار څلاړ غرق شکیل ته پهلا ډیر صحیح وې اوس سونه بالکل غټا او بلټری سپای نه وی چې ارڅ ته خلا چوي وو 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 تا نه هغه جوړ شوی دی اوس ته پوهېږي ځان مانی ته څه وایې کومې خبرې کوې تا نه هغه اګلای کې سپای نه وی چې داسې خلک تیریږي و چې وو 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 ارڅ ته خو داسې خوله ما چا کنه ځان ولې شرم کم دی ما خو سپای پسې ونه غاپل کنه چې سپای پسې مې غاپلې څنګه ګول ټیر سپای مونږ ځان نه سا انسان جوړ کا ځان نه زه خو ما قشا کلی ما بس اخل ملتکار په خیال ته ټول څه جوړ کړی دي څه شی مې جوړ کړی دا خدای نه وخت زما چې دا پړکی ته یو غره دا بلټر سپی پړکی ته خو یو سپیس په مکه وو د خدای نه یک بخت ګور سپینه خطر کا و سپې ډیر خراب سپی خبره مکو خاصه درته وایم زه خپل وایم زه خپل وایم څه درته وایم وایا تاسو زه څومره ناکام ګور تر ته سپې مو زوم زه خیر ته ناکام و ناکام زه نه پوی کوز ته ما یو ناکام عاشق غلا کینا زما دا کوتک ناکام عاشق ته چی شي ناکام عاشق ما څه چل کړه چې ناکام عاشق يم تا ما ته رنګ کړه تا ما ته چیتا ویلې چې ته تراشه هاي عباس ویلکم جیل ته چتلې وی هغه بل راته ول زو پسې مال دا بس با نیغه نیغه ما ته کې تا ته چا ویل چې راشه زه څه وکم ما ثانک یو بیا دې ټیم کې داخلي شي چې زه وته سپاوې بل سوق دا دې ته ما خبره هم نه دا کړې ولات زړه نه پې ماینې مو بیا ما ته کله بل سوق دا اچھا باندې چې ماین شي ځانم تی ورک شو بیا تاسو د جیل جیل خبره کو جیل فلل سب غناه خو نه دا خو خبر د جیل ته خو غټ خلک سي تاسو په شاده خلک خو نه سي دمو په شاده غټ خلک سي یا دا خدای نه یک وخت په جیل کې را غټ ساړای نه زه خو فخر کوم زار وخت په جیل کې پروت زه خو فخر کوم بارے معنا زه خو دا خبره وکړه چې جیل درځه خو فخر کوم خو خبر ده یوسف علی السلام ول نه ولار جیل جان ته یوسف علی السلام کی سنت ہے سر کې د اوس مې خلې نه غټه واټه او زه تا ته وایم چې د غیره خپل بان کا د غیره ته ول ول دا جیل ته ول زو پسې مال دغه نه د ته خو ماته څه نه دی ول چې زو پسې لاړ شم دوس به ماته و چې چا ته راغله ولې راغله به بز دې ته څه و نو بل او کا کنه بل ته ورشه کنه ماته ولې ناسې بیا اوف خو تا ته نه تا ته مې ویل کنه مال چې وزو دې له ورشم د بو چې ته ولې راغله ما پس او په داسې خبره